روسیا وایي طالبان دي د پښتنو په ګډون ټول توکمونه له سیاسي پلوه په حکومت کې شریک کړي. روسیې د بهرنیو چارو وزیر بیا له اسلامي عمارتو غوښتل چې د رسمیت پیژندلو لپاره د پښتنو په ګډون ټول افغان توکمونه په سیاسي لحاظ په خپل حکومت کې شریک کړي. سرګی لاروف دا هم زیاتوي چې اسلامي عمارت پر افغانستان ریښتونی واک لري او پخوانی ولسمشر کرزی او عبدالله هم د سیاسي اپوزیسیون حالت لري. د تاس خبری اژان د راپور له مخې سرګی لاروف دا خبرې پرون د روسیې د بهرنۍ پالیسۍ پر اصلي بریاوو جوړې خبري غونډې ته وکړې. سرګی لاروف په خپلو خبرو کې زیاته کړه په افغانستان کې سرپرست حکومت شته، پر حالاتو کنټرول لري، د تاوتریخوالي پیښې هم شته، مظاهرې هم کیږي، خو اسلامي عمارت ریښتونی واک لري. په کابل کې زموږ سفارت هم خپل کار هیڅکله نه دی ځنډولی. روسیا هم د اسلامي عمارت حکومت په رسمیت نه پیژني او سرګی لاروف دې ستونزې ته په اشارې سره وویل د اسلامي عمارت حکومت د پورا رسمیت پیژندلو لپاره ځینې ستونزې باید اوارې شي او موږ په دې برخه کې له دوی سره پرله پسې تماس لرو. د هغه په خبره چې د دې ستونزو د حل لپاره باید اسلامي عمارت خپلې ژمنې پوره کړي چې هغوی کې تر ټولو مهم ټولګډونه حکومت جوړول دي، چې نه یوازې پښتانه او نور توکمونه به پکې شامل وي بلکې سیاسي شمولیت به پکې لري. سرګی لاروف وایي اوس هم له طالبانو سره پښتانه، تاجک، ازبک او هزاره شته، خو دوی ټول طالبان دي او سیاسي ګډون نه لري. دا لومړی ځل دی چې روسیه وایي پښتانه هم د اسلامي عمارت حکومت کې نشته. د 2020 کال په اګست کې طالبانو په واکمنېدو سره د نجونو پر زده کړو او پر کار بندیز سربیره د نورو ډلو پر سیاسي فعالیت هم بندیز ولګاوه، خو د روسیې د بهرنیو چارو وزیر وایي په افغانستان کې لا هم سیاسي اپوزیسیون شته، پخوانی ولسمشر کرزی او پخوانی اجرایه رئیس عبدالله لا هم دلته اوسیږي. خو د اسلامي عمارت په واکمنېدو پسې کرزی او عبدالله تر ډیره له رسنیو سره هم خبرې نه کوي او ان له کابله نورو ولایتونو ته د تلو چانس هم نه لري. په تیرو دوه نیمو کلونو کې کرزی یوازې یو ځل لندن او عبدالله هم څو ځلې د خپلې کورنۍ لیدو لپاره هند ته تللی او لامل یې هم پر دوی د اسلامي عمارت بندیزونه بلل کیږي. خو د افغانستان د اسلامي عمارت حکومت ویان ذبیح الله مجاهد پر کرزی او عبدالله د بندیزونو خبره رد کړې ده.